ستانا زار شما خالقا ستانا زار شما خالقا پا تخلیق دی مخلوق ویاری خدا احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری ریختیا بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری ستانا زار شما خالقا پا تخلیق دی مخلوق ویاری خدا احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری ریختیا بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری پا وڑا وڑا خبر د تقویم کرخ ورانی کی دا د نور نجوڑ خاور دومر دیر زر رنگ بدل کی چی انسان پا دا شکیسی چی دا نور ماننو دا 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 پا وڑا وڑا خبر د تقویم کرخ ورانی کی دا د نور نجوڑ خاور دومر دیر زر رنگ بدل کی چی انسان پا دا شکیسی چی دا نور ماننو دا دا محبت رنزور غلام دی پا پخک کاسیره کی گی هر خواهش شو بی حرمت چی پا میسر کی نیلام شو محبت رنزور غلام نے پپخه کاسیره کیږي هر خواهش شو به حرمت چې په مصر کې نیلام شو د خار خز غوتې پریکړې ساده شان کوچې گاوادی خو خواهش دي زندانی کو د تومت داغونه وینځي بادشاہي منتظر د ازموینې نه ختميږي د خار خز غوتې پریکړې ساده شان کوچې گاوادی خو خواهش دي زندانی کو د تومت داغونه وینځي بادشاہي منتظر ده ازموینې نه ختمیږي ډوبه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غیږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ په کې ته ښکارې ته په ما باندې پوهیږې چې زه تاته ځان در سپارم چې زه تاته ځان در سپارم یو درې بنده دی نظم اے د کونډو یتیمانو د بربندو ماشومانو د بیوزدو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواله انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدای د زړګې به مې پړه خوچ وي که قصه مې درته وکړه مننه زه دینداره دنیا داره زه دیندار دنیا دار خود مختار بی اختیار بی لیار بی دیار بی لهار بی سنگار استان زار پر وردگار جون دی سر اخری سرکار خبر اوم دی لبازار تن خرسی کی دکاندار مخامخ پا دغ لار د دی پاس با لخانون د مجبور د مجرون د شاهان د کوټون د رنگین و تور شپون خبر خدای د زړګې به می پړه کوچوي که قصه می درته وکړه من زنجیرونو کی راگیریم زنجیرونو کې راګیریم بندیزونو کې راګیریم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیریم ګیر چاپیره رانه بل دي په اورونو کې راګیریم ژوند د پیغلې ډمې پیڅکې چورلکونو کې راګیریم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردیګاره د ژوندون د دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغیچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه د زړګې به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه یو نظم بل ومسي اے قسم می دی په خدای وینن دی اخ لمبس قیمت پیرا تا دا دی ځان نو څه ډال اے قسم می دی په خدای وینن دی اخ لمبس قیمت دی راته وای ک دولت وی ک مینت وی ک څه مین محبت وی ک څه په ه مهارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل پیمانه وی کم چستا صدر سره وی ز په هر معیار پوره يم بس په تله کی مزه کا باور دی په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقه راکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما د اعتبار نه وي یو رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم مننه که ته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم منظور سے په ما هر سړی مین دی زه په هر سړی مین یم بس تا غږ کوو جانانه هر سړی مې زموار دی هر سړی درته تیار منه ځه د دې نه به قلار شو د قصې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو ناصر صاحب چې په توت شوه نو ونه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا
توتان زمانه پاتې استاد الفان زمانه پاتې داماران زمانه پاتې خماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ته بسن څه بزا ورزا الله دې ملشه د غټول دنیا ستاسو شزه په مخه دې رڼا شي خو جانان بیا هم ژوند خدای دې نکي خدای دې نکي خو که بیا هم چیرته وشوه دې تمام دنیا پریخوې دې بدنامي دنیا پریخوې بیا ته غږ شه زه به غوږیم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخلم که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله مقره ډېر ډېره مننه.